الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. سورہ بنی اسرائیل پہلسم سپارہ او 9 نمبر آیاتی مبارکہ. سورہ بنی اسرائیل پہلسم سپارہ او 9 نمبر آیاتی مبارکہ. دی آیات مبارکہ کی رب العالمین دا خبر ثابتی چی قرآن کریم چی دے دا معجزہ دا. قرآن کریم معجزہ دا او دا دا اللہ کلام او دا دا بندہ کلام نشی کے دلے. ان هذا القرآن بے شک دا قرآن چی دے یہدی للتی خی دا قرآن للتی اغلار ہی اقوام چی اغد طول نیغ دا. دنیا کی یو سڑے وی دا طول نیغ و سید لار گورم نو اغد قرآن کریم لار. ان هذا القرآن یهدی للتی ہی اقوام خی دا قرآن اغلار چی اغد طول نیغ لار دا. اقوام کمی لاری طویلے کی وی اغلار چی سڑے پی زیت ظرم رسی آسان ہم وی او د خطرین پاک ہم وی. سڑے کم زیت رسیدل مقصدی اغیت زر رسی او اغلار آسان وی پتکم آسانی ہموار لاری بل د خطرونم پاکی پلار پکی ڈاکی ماکی ڈاکوان ماکوان نہیں. نو ہی اقوام دا دا طول نسیدو نی غلار چی قرآن بس پا قرآن منگولی اولگو دا سید نی غلار جنت تتلی دا. خطری پکی نشتا گرانی پکی نشتا ڈاکوان پکی نشتا اگدم دیر ندا. ہی اقوام دیر سید لار دا دیر سید لار دا. نو معلوم شولا چی قرآن کریم کہ چکم احکام دا انسان دا پار ذکر دی چی انسان پا اغی عمل او کی انسان بسید جنت تسی. دا بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوسو شوی دا نبی علیہ السلام اخلاق مبارک سو ناغی وی کان خلقه القرآن. دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق چو اغا قرآن دا قرآن اگو ریدہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق. نبی علیہ السلام چی وفات کی دوی ترکتو فیکم امرین زد دنیا نظم و دو سیزون در تپریدم پاغی منگولی اولگوی نبا گمراہ کی گئی نبا بیلاری کی گئی. یو کتاب دا اللہ دے و یو زما سنت دی. یو دا اللہ کتاب پریدم یو خپل سنت پریدم پدید وارو روان شئی بیلار بنشئی گمراہ بنشئی دا لار بچرت بپکیم خطر رانش. نو طول امت مسلمتا یو دعوت تے چی ان هذا القرآن یهدی للتی ہی اقوام راش قرآن سید لار دا. ویبشر المؤمنین الذین قرآن خوشخبری ورکی ایماندارانو تا ایماندارانو تا مومنانو تا قرآن خوشخبری ورکی. دا کم کسان دی الذین یعملون الصالحات کمو چی کئی نیک عملونا نو دی تا قرآن خوشخبری ورکی چی ان لهم اجرا کبیرا چی بے شک دی دا پارا ثواب دے لوی ثواب دورتا میلا بھی. نو مومنانو تا زیرے ورکی او بدعملو تا فاسقانو تا وعید دے. وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ او بے شک اغا کسان چاگی نمانی اخیرت لرا پا اخیرت ایمان نلری اخیرت نمانی نو اعتدنا لهم عذابا علیما تیار کڑے دے منگ دا پیغوی دا پارا عذاب دردناک چی اخیرت نمانی
د آخرت نه انکار کوي هغې دپاره درناک عذاب دی. مؤمنانو دپاره اجرا کبیرا یو ډیر لوی اجر الله تیار کړی. څومره لوی دی نو چې الله ورته لوی وی نو د هغې بس حد نه وي، د هغې سوچ هم مه کوه، د هغې تپوس هم مه کوه. یو بنده ته وایي زما ځای ته راشه تاله به ډېر شی درکمه، دې ته بیا تپوس هم نه کوي، یاره وایي ډېرې راته ویلي دي. نو الله وایي اجرا کبیرا ډېر لوی اجر دی. نو مونږ یې تپوس هم نه کوو چې الله ورته لوی وایي نو د الله ډېر لوی شان دی، نو ډېر لوی اجر دی. ویدعو الانسان بشر دعاءه غواړي انسان بدی لره دعاءه بالخیر لکه څنګه چې دی غواړي خیر لره. وکان الانسان عجول او دی انسان تلوار کوونکی. الله د انسان نه د انسان یو بد صفت ذکر کوي چې دکې ډېره تعدي پرته ده په انسان کې، ډېره تعدي. خلق خیر زر غواړي خو شر خلق زر نه غواړي. نو د انسان داسې تعدیګر دی چې دی دا شرم داسې زر غواړي لکه څنګه چې خیر زر غواړي. الله وایي ډېر تعدي کوونکی دی، ډېر تعدیګر دی. دا تعدیګري چې دا دله ښه نه ده. تاسو بلی دی دا زنانه لګي ته خدایه ماله مرګ راولي، دا خیر دا شر څنګه زر غواړي، دومره ځان له د خیر دعا نه کوي. نو دا کار مه کوئ. انسان وایي دی الله وایي دی ډېر تلوار کوونکی دی. که دا دی چې څه غواړي او زه دغه وکم نو بیا بچې به ایله ورانې وکړي خدای دې ملا ماته که، خدای دې چې په چقېده دي مرګ مړ که. دا څومره ده. وکان الانسان عجولا. الله وایي ډېر تلوار داسې تلوار مه کوئ، خیرو کې تلوار مه کوئ. تکړه شئ زنانو په نیکو کې تلوار وکړئ، نیکو دعاګانو کې تلوار وکړئ، خیرې چاته مه کوئ. اگر که غصه درشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به ډېر چا وقاره ډېر به غصه شو نو څه به یې وي؟ ما له ترب جبینه، ما له ترب جبینه. دله څه شوي دي خدای دې د تندې په خاورو کې ککړ کړي، دله څه شوي دي خدای دې د تندې په خاورو کې ککړ کړي. نبی علیه السلام به انتهایی د غصې کلمه یې ده. نو په دې کې علما وایي عجیبه حکمت. یو معنی خو دا ده چې تندې دې په خاورو کې ککړي، خدای دې ورک کله کا، خدای دې خوار کا. خو دویم طرف ته په دې کې یوه دعام ده، ما له ترب جبینه. دله څه شوي دي خدای دې د تندې په خاورو کې ککړ کړي، یعنی الله دې ورله د ډیرو سجدو توفیق ورکړي چې په مخه الله ته سجدې لګي، په مخه الله ته سجدې لګي. نو ګوره دا چې نبی علیه السلام ډیر غصه شو چاته، لکه ډیر بچا خپه کو غصه به شو، نو د غصې کلمه به یو ما له ترب جبینه. اوس چې مونږ غصه شو څنګه الفاظ وایو؟ الله اکبر. نیکه ولا په قبر کې یادوي، نیکه په ده خو یې سود نه کېږي چې د ده بېعزتي وکړي، نو هغه پلار او نیکه ولا یادوي. او نبی علیه السلام سره به کس مخامخ ناست و چې نبی علیه السلام به ترې تنګ شو که نه، ده به وقاره او نبی علیه السلام ورته وي ما له ترب جبینه. هغه له څه شوي دي خدای دې د هغه تندې په خاورو کې ککړ کړي. داسې به یې ورته هم نه وي چې خدای دې ستا تندې په خاورو کې ککړ. نو ګوره تنګ کړی به مخامخ کسو او جمله به یې غایب کس دی سه خدای دې د هغه تندې په خاورو کې ککړ کړي. دا د علماو لم الله یو شان ورکړی، مخامخ چاته څه نه وایي، بس کو ډېر تنګ شي خو مخامخ چاته هم څه نه وایي. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه بیمار و که نه، خلق به له تپوس له راته جو ډېر ستړی کوي، یو کس وله راغی کېناست ورسره. حدیث کې د دې نه منع راغلی بیمار ته به اوږدې اوږدې قیسې نه کوي. ښه یو خو د کور زنانه و پرده کړي، هغې په تکلیف کې او دی ناستې نو دنده قیسې کوي. یو چې د بیمار تپوس له ځای بیمار په کور کې دننه نو د کور دروازې به نسي کوي، ښه روشندانونه به نسي کوي چې وردنده شي، بس سیده کته ګوره کته. نبی علیہ السلام فرمایي چې یو سړی د بیمار تپوس لته او د بره واګیر کتل نه که د ده نه چا سترګې ویستې نه ښی وکړل،
خی وکړل که ته ولې یو ځای بره برګي سلسی کوي روشندانونه سلسی کوي برجي خاني سلسی کوي د بیمار تپوس لذي کور کې ځي کته به ګوري کته بل بیمار ته به اوږدي قصې نه کوي ښه دی بیمار ته تکلیف یې د کور خلقو ته تکلیف نو عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه بیمار یو کس ولراغ ناس و سره جوړې تنگ کو عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه ته وی حضرت طبیعت تی څنګه دی هغه ورته وی خیمه خدا خلقو دی عیادت ډیر ستړی کړی مطلب دا چې تاسو ستړی کړی م ته لاړ شه زه به روغ شم هغه ښه ساده و هغه ورته وی زه پاسم چې دا ور بند کړم چې خلق ناراضي چې نه دي تنګ عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه خچ لکه دی لا ور را پسې بند کی چې بیا بس حالي نو عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه ورته وی زبنی که خود بار د طرفه بند کړه دن دی طرفه م بند مطلب دا چې بار د طرفه بند کې خود دی بلاړ شي او که د دن دی طرفه بندي نو خو بیا به ما سره کینی علماء الله یو شان ورکړي څومره په طریقه خبره کوي مولانا سرفراز خان صاحب درس رحمت الله علیه وی درس کو یو طالب علم ورته چیټای ولېګل وی حضرت قرآن کې الله وی چې ولکم فیها ما تشتهی انفسکم چې سم نفسونه غواړي هغه په جنت کې وی حضرت په جنت کې به چیلم یي چیلم طلبه او تاسو نه حضرت تګور څنګه جواب ورکړي مولانا سرفراز خان صاحب دا صاحب رحمت الله علیه ورته وی چې آو په جنت کې به چیلم یي چیلم به پکې په جنت کې خو د چیلم د پاره د اور ضرورت دی چیلم چې خلق بلین اور پکاري کنه وی آگ لینے کے لیے جہنم جانا پڑے گا وی د اور د پاره بیا جهنم ته تل غواړي نو مطلب دا دی چې په جنت کې به چیلم نه ښه ځکه چې چیلم ته د اور ضرورت دی په جنت کې اور شته نه بیا به دوزخ ته ځي نه مطلب دا چې په جنت کې چیلم نشته یو طالب ته نه تاسو کو چې حضرت د جنتیانو جبه خو عربي ده خو چې د جهنميانو دا جبه بسي هغه ورته وی چې جهنمیوں کا زبان پشتو ہے لیکن یہ روایت ضعیف ہے جبه پښتو ته وی چې دا روایت ضعیف ده به هر صورت علماء الله لوی شان ور کړی نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې بسړې غوسه کو نو د خدای تندې په خورو کې خدای باندې ډېری سجدي ولګاوه نو مور چې بچی ته غوسه شوی خدای دې د قرآن حافظ کمنه خدای دې مدرسې ته ورکه چې مدرسې ته لاړ شي خدای دې مدرسې ته ورکه خدای دې مدرسې ته ولېږه خدای دې عالم کا خدای دې حافظ کا دا ورته دسی ناشنا خیری کوي کنه چې دا غي الفاظ معنی بیا په ډکشنری کې نه میلاویږي دسی خطرناک خیری کوي چې هغه الفاظ بیا په ډکشنری کې نه میلاویږي نو ځکه الله وی وکان الانسان عجولا انسان ګور ډیر تلوار کون کې دی تادی مکوا الله نه خیرونه غواړه الله نه شرونه مغواړه جنگونه مغواړه مرګونه مغواړه د مرګ دعاګانې مکوا د بدامنو دعاګانې مکوه د الله نه خیرونه غواړه تادی مکوه الله وی تادی مکوه کنی یو دعا به دې قبول کم دا یو خیره ګورې بیا به ستومانه په دې بیا به ستومانه او بعضې علما وایي دا د یو خاص سړي په باره کې را نازل شوی نظر ابن حارث چې د اسلام په مخالفت کې د یو ورځ دعا کړې وه وی اللهم ان کان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجارة من السماء او ائتنا بعذاب علیم وی یا الله که د اسلام ستا پنیس حقی نو په مونږ باندې یا د اسمان نه د کاڼو باران رو وروا یا را باندې عذاب راوله کو اسلام حقی دا نظر ابن حارث وی الله پاک دا آیات مبارکه را نازل کو چې دسی مکوا اوس په رو ورو بیا بسکه دا الله ګوره قادر مطلق دی ښا په الله امتحانونه مکوي ښا فرمائی ان هذا القرآن بشک دا قرآن چې دی یهدی دی خی للتی اغلا هی اقوم چې هغه ډیره نیغه ده ډیره سیده ده ویبشر المؤمنین الذین خوشخبری ورکي ایماندارانو ته
الذین دا ایمانداران اغا کسان دی یعملون الصالحات چکی نیک عملونا ان لهم اجرا کبیرا چی بیشک دی دا پارا ثواب دے دیر لوئی وان الذین بیشک دا اغا کسان لا یؤمنون بالآخرہ چی نمانی اخرت لرا اعتدنا لهم تیار کڑے مونگ دی دا پارا عذابا علیما عذاب دردناک ویدعو الانسان غواڑی بنی آدم بالشر بدئی لرا دعاءه بالخیر لکه چې دی غواړي خیر لرا نو دسی زر بدی غواړي وکان الانسان عجولا دی انسان تلوار کون کې تادی کون کې